الكواشة قياه ما تشالك كواشك ياه الكواشك ما لك قوتي من بكي ده غش في لا وروك يا لالا جينا ندير أغلي ها ده طرف تاني تسي وكا راشا واپس دي ساتر راشا ويخي لگو وا پخپل روانه ده ويخ ده خارشي لرشو کنه با دقی بانی زیاره تر ده غدر د دې طرف نه و خپل طرف نه دغه طرف نه و در باندې را روانه ده لري کیږه او کنه را روانه لري شه بس ته بس ته بس ته دا اوس شوي ده دغه درته ورانې که نه دا طرف صحیح کو دغه طرف صحیح دی اخ کتا خپې پخې کدی خو دی خوشه کاوشه ماس کې لگا دا کو اها صحیح دی صحیح دی اے اشرفا جبل لو بس الان دیوی خلو وها بس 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 یو دو جبل دیوی خلو روا چو بیا اڑا دغه که بس بیا تلی ده Thank you.